سلام زموږ د نن شپې خبری ټولګې ته ښه راغلاست. نن شنبې د 1400 کال د سلواغې یادلوې د میاشتې نهمه نیټه ده چې د 2022 میلادي کال د جنوري د میاشتې له 9 نیټې سره سمون خوري. په سر کې هم پام وکړئ د مهمو خبرونو سرټکو ته. کابل ته د پاکستان د ملي امنیت شورا د سلاحکار سفر در کل روی گسترش و تحکیم روابط هر دو کشور صحبت و گفتگو می کنند. په افغانستان کې د ملي پروسې له لارې د یوه ټول شموله حکومت د جوړېدو په اړه د امریکا غوښتنه. زه فکر کوم هغه څه چې موږ باید پرې ټینګار وکړو هغه یو رښتینی او معناداره بهیر او له ټولو افغانانو او د ښځینهو رهبرانو له قومي او سیمه ییزو مشرانو سره سلامشورې دي. د هیواد د ټولو هوایي ډګرونو بیا فعالېدل. از میدان هوایی کابل پروازهای خارجی و داخلی انجام میشه. پروازهای نظامی هم از میدانهای نظامی و همچنان بخشای میدان کابل یک بخشش فعلا استفاده میشه. د اوکراین پر سر د امریکا و روسیه ترمنځ د ناندریو دوام. او په نږدې راتلونکي کې د ټاپي پروژې د پیل په اړه د کابل خوشبیني. اوس هم بشپړ خبرونه. د پاکستان د لومړي وزیر د امنیت شورا سلاحکار د یوه لوړ پوړي پلاوي په مشرۍ نن کابل ته راغلو. اسلامي امارت وایي چې له دغه پلاوي سره د سیاسي، امنیتي، سوداګریزو او د کابل او اسلام آباد ترمنځ د اړیکو د پراختیا پر مسایلو په خبرو بوخت دي. په ورته مهال په کابل کې د پاکستان سفیر د بهرنیو چارو له سرپرست وزیر سره د نوموړي هیواد د امنیت شورا د سلاحکار معید یوسف لیدنه ګټوره بولي. د پاکستان د لومړي وزیر د ملي امنیت سلاحکار په مشرۍ یو پلاوی کابل ته راغلی او د رئیس الوزرا له دویم مرستیال او د بهرنیو چارو وزارت له سرپرست سره یې وکتل. روی مسائل مختلف سیاسی، امنیتی، تجارتی، اقتصادی، ترانزیتی و در کل روی گسترش و تحکیم روابط هر دو کشور صحبت و گفتگو می کنند. په کابل کې د پاکستان سفیر د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت له سرپرست سره د پاکستان د ملي امنیت د سلاحکار کتنه رغوونکي ګڼي. له دې سره سم په کابل کې سرچینې د پخلی هم کوي چې د ډیورنډ پر فرضي کرښې وروستي جنجالونه هم د دواړو خواوو د لیدنو په اجنډا کې شامل دي. سفر مشاور امنیتي ملي پاکستان به افغانستان ممکن دو بود داشته باشد، یکی در مورد تکمیل سارکشی سیم خاردار در مرز افغانستان و پاکستان و همچنان مفاهمه در مورد تحریک طالبان پاکستانی. کم د پاکستانی طالبانو بریدونه زیات شوي دي. کله چې هغوی په دسمبر کې د اوربن غزولو څخه انکار وکړ نو بیا بریدونه زیات شوي دي او پاکستانیان دا وایي چې د دوی توقع ده د افغانستان د حکومت نه موجوده چې د طالبانو مخه ونیسي. افغان طالبان دا نه مني چې هغوی د پاکستاني طالبان د افغانستان د خاورې نه هغوی فعالیت کوي، لیکن پاکستان کې خدای عمومي نظر دی. تر دې مخکې د پاکستان بهرنیو چارو وزیر او د ISI مشر هم افغانستان ته راغلي وو. د ویلو ده چې په افغانستان کې وخت د اسلامي امارت له بیا رسیدو وروسته د نورو هیوادونو پرتله د پاکستان ډیر پلاوي کابل ته راغلي دي. متحد ایالات وایي چې په افغانستان کې د ټولګډونه حکومت د جوړېدو لپاره هیڅ کومه نسخه نه لري. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی له تلونیو سره په ځانګړې مرکه کې وایي چې اسلامي امارت باید د ټولنې له مختلفو خواوو سره د مشورو او د مشورتي لوی جرګې په څیر د ملي پروسې په پایله کې د دې هیواد د راتلونکي نظام د جوړولو څرنګوالی روښانه کړي. له بلې خوا دغه لوړ پوړی امریکایي چارواکی له اسلامي امارت څخه د نړیوالې ټولنې ښکاره غوښتنه دا ګڼي چې په راتلونکي پسرلي کې نجونو ته ښوونځیو ته د تګ اجازه ورکړي. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي له تلونیو سره په ځانګړې مرکه کې ویلي چې د افغانستان راتلونکی حکومت باید د یو رښتینې او معناداره بهیر په پایله کې جوړ شي.
My starting point. د طالبانو سره په دې اړه زما د بحث ټکی دا دی، نه ښایي چې نړیواله ټولنه، امریکا او یا کوم بل هیواد پر طالبانو د دې ټینګار وکړي چې تیر حکومت خاص شخصیتونه او یا هم په افغانستان کې نور مشخص کسان په راتلونکي نظام کې وګماري. دا موږ پورې اړه نه لري. زه فکر کوم هغه څه چې موږ باید پرې ټینګار وکړو، هغه یو رښتینی او مانادار بهیر او له ټولو افغانانو او د خزینه و رهبرانو له قومي او سیمه ییزو مشرانو سره سلام مشورې دي، څو دا روښانه شي چې د راتلونکي نظام بڼه به څه ډول وي. نو موږ په دې برخه کې کومه خاصه نسخه په ذهن کې نه لرو. اسلامی امارت هم ویلا هم دی ورښتینی او واقعي ټولګډونه حکومت پر جوړولو کار روان دی. امارت اسلامی افغانستان کوشش میکند تا در آینده یک نظام و دولت به معنای واقعی فراگیر داشته باشد. روی طرح های مختلف هم هنوز گفتگوها روان است. لدی سره سم د افغانستان لپاره د امریکا ځنګړی استازي وای واشنگتن به له طالبانو سره د تعامل لپاره خپل هڅو ته دوام ورکړي. زه فکر کوم چې د تیر پرتله اوس د ترهګرۍ په تړاو زموږ خبرې ډېرې صادقانه دي او زموږ خبرې پر نورو موضوعاتو لکه د ښځو د حقونو او په خپل سر نیونو په تړاو د ژورنالیستانو لپاره د کاري فضا جوړولو او همداراز سوله ییزو اعتراضونو متمرکز دي. او زه فکر کوم چې موږ باید د اعتماد جوړونې لپاره نور لار هم ووهو. د امریکای ډیپلوماټ همدار زیاتوي چې له اسلامي امارت د نړیوال ټولنې ښکاره غوښتنه په افغانستان کې د ټولو نجونو پر مخ د ښوونځیو بیا پرانسته ده. دا د نړیوال ټولنې ښکاره غوښتنه ده چې له نوي کال او یا هم د مارچ له شلمې وروسته ټول نجونې په ښوونځیو کې وګوري. موږ او نړیواله ټولنه چمتو یو چې له تعلیمي برخې ملاتړ وکړو. زه نه یوازې دا چې د اروپایي ټولنې او جرمني ترسره شویو مرستو ته اشاره کوم، بلکې نړیوال بانک او نورو مهمو مرستندویانو ته هم اشاره کوم. امریکا د نړیوال بانک تر ټولو لویه ملاتړې ده. دوی به په فبروري میاشت کې یوه لویه پریکړه وکړي او هغه به همدا وي چې آیا د تعلیمي برخې لپاره یوه زیاته اندازه بودیجه په پام کې ونیسي او که نه. د نږدې شپږو میاشتو په تېرېدو سره له تروسه اسلامي امارت هیڅ هیواد په رسمیت نه دی پیژندلی. په داسې حال کې چې نړیوالې ټولنې د اسلامي امارت د رسمیت پیژندنې لپاره په افغانستان کې د ټولګډونه حکومت د جوړښت، د ښځو لپاره د زده کړو او کار د زمینې برابرېدل، د نورو هیوادونو پر ضد د افغانستان د خاورې نه کارول کېدل او د ترهګرۍ پر وړاندې مبارزه د خپلو شرطونو په توګه وړاندې کړي، خو د بهرنیو چارو وزارت سرپرست بیا وایي چې نړۍ له ټولګډونه حکومت روښانه تعریف نه لري. د اسلامي امارت د دفاع سرپرست وزیر ګواه کوي هغه کسان چې په هیواد کې بغاوت او بلوا کوي وبځپل شي. محمد یعقوب مجاهد چې له لوی درستی سره یو ځای له فاریاب، جوزجان او بلخ ولایتونو لیدلی وایي چې یو شمېر ډلې په هیواد کې د ناامنۍ د رامنځته کولو هڅې کوي، خو دی د کومې ډلې نوم نه دی اخیستی. هغه د قومي شخړو د رامنځته کولو لپاره د ځینو کسانو له هڅو یادونه کوي او له هیوادوالو غواړي چې خپل یووالی وساتي. د دفاع وزارت سرپرست لوی درستیز او د 209 الفت قول اردو قمندان د فاریاب، جوزجان او بلخ امنیتي وضعیت له نږدې وارزوه. د دفاع وزارت سرپرست خبرداری ورکوي هر هغه څوک چې د هیواد په هره برخه کې د نظام مخالفت وکړي وبځپل شي. که په شرق کې وي او که په غرب کې وي، هر ځای چې هر څوک، که د چا ورور وي، که د چا د اکاز وي، که د چا قومي، که د هرې ژبې سړی، هغه چې د دې نظام څوک مخالف سو، هغه بس موږ مخالف دي، هغه ته باید د مخالف په نظر وګورو. دای د هیواد د تجزیې لپاره د ځینو هڅو خبره کوي، خو وایي چې له دا وړ کسانو سره به جدي چلند وشي. د هیواد د تجزیې غوښتنه یې کوله او یا یې د هیواد د تجزیې لپاره کوشش کاوه، هغه که د هر ولایت او هر سمت او هرې ژبې وي، هغه زموږ دښمن دی، هغه زموږ د هیواد دښمن دی. اخوا د هیواد لوی درستیز د هیواد د پولو د امنیت پر ساتلو ټینګار کوي، وایي چې اجازه نه ورکوي چې د اردو په لیکو کې تفرقه رامنځته شي. نگذارید که اخلالگرا، دشمنای وطن، دشمنای اسلام در صفوف شما جای بگیرد، با تبلیغات زهراگین و سوشان صفوف شما را بشکناند. در مخینی حکومت در 350 زره کسیز و وصلوال و زباکونو لرنگی دو روستا اسلامی امارت اعلان وکل چه ده هیواد لپاره با یو و 150 زره کسیز اردو جوړ کړي.
د هواد ملکی او نظامی هوایی ډګرونه بیا ځل فعال شول. د نظامی او ملکی هوایی ډګرونو د تنظیم د کمیسیون رئیس وایي چې دغه هوایی ډګرونو فعالیت د پخوانی حکومت له سقوط نه وروسته درېدلی وو، خو اوس یو ځل بیا فعال شول. له بلې خوا یو شمېر کارپوهان د هیواد په هوایی ډګرونو په تیره بیا په پوځي برخو کې د فعالیتونو بیا پیلیدل د ځانګړو پوځي عملیاتو په ترسره کولو او په بیړنیو حالاتو کې له خلکو سره د مرستې رسولو په برخه کې ډېر مهم بولي. د مخکنی حکومت تر سقوط وروسته د هیواد د ویشتو ملکي او نظامي هوایي ډګرونو فعالیتونه ودرېدل، خو د یو شمېر هوایي ډګرونو فعالیتونه ورو ورو بېرته پیل شول. اوس اسلامي امارت وایي چې په هیواد کې ټول ملکي او نظامي هوایي ډګرونه بېرته فعال شوي دي. اکثریت یې امي میدانها جنجالانه داشته ما بینشا، یعنی دو تقسیم بود بغیر از میدانهای محدود مثل میدان خواجه رواش، میدان قندهار و خوست. دغه میدانها مشکلات کم بود. د ښاغلي حکیمي په وینا اوس د بګرام د هوایي ډګر، د هلمند د شوراب د هوایي ډګر او د شینډان د هوایي ډګر په ګډون درې نظامي هوایي ډګرونه فعال دي. پنج بخش را ما به دو بخش تقسیم کردیم، یکی نظامي او یکی ملکي. شراکه ضرورت دیگه نیست، اینجا خو یک حکومت است. پیشتر چون حکومت ها بود دخیل بود، انا کار خود را در رمی اختلاف منافیشان بود. از میدان هوایی کابل پروازهای خارجی و داخلی انجام میشه، پروازهای نظامی هم از میدان های نظامی و همچنان بخش های میدان کابل یک بخشش فعلا استفاده میشه. بلخوا د ملکی هوایی چلنده اداره یو شمیر پخوانی چارواکی له ملکی او نظامی هوایی ډګرونو نه ګډه کار اخیستنه د هوایی چلنده پرمختګ پر وړاندې یوه ستونزه ګڼي. گزینه های بسیار خوب را مانند میدان هوایی شنگ در لوګر، بسشان در هلمند، بګرام در کابل و شندن در غرب افغانستان داریم. دا په داسې حال کې ده چې په دوحه کې قطر او ترکیه ته د افغانستان د هوایي ډګرونو د خدمتونو د چارو د سپارل کېدو په تړاو د اسلامي امارات او دغو هیوادونو ترمنځ خبرې روانې دي. که څه هم دغه درې لوري په ټوله کې په دې برخه کې سلا شوي دي، خو تر اوسه وروستۍ هوکړې ته نه دي رسېدلي. اسلامي امارات وایي چې امنیتي بنسټونو د دوو ورکو شوو مېرمنو تمنا فلیاني او پاروانه ابراهیم خیل د موندلو په موخه هڅې پیل کړي دي. د اسلامي امارات ویان وایي چې تر اوسه د دغه دوو کسانو په اړه چې چیرې دي او په څه حالت کې دي کره معلومات نشته. له بلې خوا د ښځو د عدالت غوښتنې استازی په اوسلو کې په وروستۍ غونډه کې وویل چې تمنا او پروانه په مدني اعتراضونو کې له ګډون وروسته د اسلامي امارات د ځواکونو لخوا نیول شوې او د خوشي کولو لپاره یې هیڅ ډول ژمنه نه ده شوې. پوسټو غونډه کې د افغان موتریزو ښځو استازي هدا خاموش د یادې غونډې پایلو ته هیله منه ده. دا وایي پوسټو غونډه کې د افغانستان د سیاسي مسایلو پر حل، د افغانستان د کنګل شویو شتمنیو پر ازادېدو او د اسلامي امارت له لوري د دوو موتریزو نجونو د خوشي کېدو په ګډون د بشري حقونو پر رعایت کولو ټینګار کړی، خو په وینا یې په دې تړاو لا تر اوسه هیڅ ډول ژمنه نه ده شوې. مدا خاموش در اوایل حرفای خود از دولت خواست که تمام زنایی که در بند قرار داره اونا از بند آزاد شود و تا هنوز از آزادی اونا کدام خبر ما در دست است نداریم. اسلامی امارات به علی خپلو کورونو د دوو موتریز انجونو د نیولو مسله رده بیا وایي چې امنیتي بنسټونه هڅه کوي یادی دوړ انجونی پیدا کړي. هنوز دقیق نیست که آنها خودشان آیا کدام جایی رفتند و یا خدا نخواسته با کدام مشکل دیگری روبرو شدند. ارگان های امنیتی امارت اسلامی افغانستان تلاش های خود را دارد و به تمام معنا تلاش میکند تا به این خانم ها رسیدگی پیدا بکند. لادی سره سم یو شمیر نوری خزی وی د عدالت غوښتنی په برخو کې خپل مبارزو ته دوام ورکوي. عنوان معترض به اشکال مختلف محکوم می شوند، تهدید می شوند تا جایی که اعتراض از جاده های کابل به داخل خانه ها انتقال پیدا کرده است. به همین اساس صدای ما امروز اگر از جاده ها، از رسانه ها، از دیگر جای ها خاموش کردن، این رو یاد داشته باشند که زنان افغانستان از گوشه گوشه خانه و آشپزخانه خود فریاد می زنند و صدای عدالت خواهی سر می دهند. په کابل کې له خپلو کورونو د تمنا او پروانې په نامه د دوو نجونو له نیونې څو ورځې تیریږي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو سازمان د ځانګړي استازي په خوانی مرستیال ګواښ کوي چې د افغانستان د خلکو یوازې پریښودل به ناوړه بشري او امنیتي پایلې ولري. هغه چې په بلجیم کې په یوه ناسته کې خبرې کولې وویل چې د افغانستان د خلکو یوازې پریښودل به بېوزلي زیاته کړي او دغه کار د سیمې هیوادونو او نړۍ په ګټه نه دی. په ورته مهال اسلامي امارت وایي چې په هیواد کې د اوسنیو اقتصادي ستونزو 90% د تیر حکومت میراث دی، خو د دغه ننګونو د هواري لپاره هڅې روانې دي.
بیوزلی، ناروغی او بیکاری دغه کورنۍ له ګڼو ننګونو سره مخ کړې ده. شاګل چې میړه په جګړو کې مړ شوی وایي، له هېواده بهر د ناقانونه سفر لپاره د خپل کور ټول وسایل وپلورل، خو خپلې موخې ته ونه رسېده او بېرته هېواد ته په ستنېدو سره یې ژوند لا پسې تریخ شو. خود مې سرپرست امزخانه هستم، هیڅ کارګر ندریم. دخترنم هر دوی ګرده های چرکی، هر دوی ګرده هایش بېخیاس کار افته. له شاګل سربیره لسګونه نورو کسانو د پلازمینې په دې څنډه کې په عادلانه توګه د بشري مرستو د ویشنې لپاره خپل غږ پورته کړی دی. از روی تذکره برای واقعی داده شود، نه این که با کوچه با وکیل ها و با نماینده ها. له دې سره سم د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي پخوانی مرسیال هم له نړیوالې ټولنې غواړي چې افغان ولس یوازې پرېنږدي. زه فکر کوم چې د افغان ولس یوازې پریښودل او دې ته اجازه ورکول چې دوی پر یوه سوالګر ملت بدل شي، نه د افغانانو او نه هم د سیمې او نړیوالې ټولنې په ګټه ده. دغه چاره به له انساني ناورین سربیره بدې امنیتي پایلې هم ولري. دغه چاره به له بې کوره کېدو او کډوال کېدو او همداراز د نشه یي توکو د کاروبار، د بدن د غړو د پلور په ګډون، د ناقانونه اقتصادي فعالیتونو لامل هم شي. په دې ده سابقه است که با میراث به امارت اسلامي مانده و مسئولین امارت اسلامی در تلاش ازی هستند که ما از منابع داخلی کشور و همچنان از ناحیه جلب کمک های بیرونی مسائل مردم خود را حل نمایند. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي هم تیره اونۍ د ملګرو ملتونو په امنیت شورا غونډه کې په افغانستان کې بشري وضعیت اندېښمنوونکی وباله او د افغانستان د کنګل شویو پیسو د ازادېدو غوښتنه وکړه. بیا هم خراغلاست، د امریکا د یوې محکمې یو قاضي د جو بایدن ادارې ته دوه اونۍ وخت ورکړی چې د افغانستان د کنګل شوو پیسو په اړه پریکړه وکړي. د الجزیرې تلویزیون د یو راپور له مخې په نیویارک کې د افغانستان د کنګل شوو پیسو اندازه 1 میلیارد ډالر اټکل شوې ده او د سپتمبر د 11مې د قربانیانو ځینې کورنۍ هم له دې پیسو څخه د تاوان غوښتنه کوي. په ورته مهال د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي تلونیسته ویلي چې محکمه به د افغانستان د کنګل شوو پیسو د خلاصون په اړه پریکړه وکړي. په داسې حال کې چې په امریکا متحده ایالتونو کې لا هم د افغانستان د کنګل شویو پیسو برخلیک روښانه نه دی، په نیویارک کې د یوې محکمې قاضي د ولسمشر بایډن له ادارې غوښتي چې د فبروري 13 نیټې په دې تړاو پریکړه وکړي. تر دې وړاندې د سپتمبر 12مې د پیښې د یو شمېر قربانیانو کورنیو د امریکا له دولت نه غوښتي وو چې له همدغو پیسو نه غرامت ورکړي. یک چیز معلوم است برای ما که بایدن هم زیر فشار کانگرس است، در اونجا هر نوع نظرها در این باره وجود داره. بانکونه دی وضعیت ارزولو په حال کې دي. دغه راز په امریکا کې په محکمو کې داسې ځانګړي دوسیې هم شته چې پر بنسټ باید د طالبانو پر وړاندې قضاوت وکړي. په امریکا کې اجرای برخی نه، بلکې محکمې بانکونو ته لارښوونه کړي چې دغه مالي سرچینې آزادې نه کړي. خو اسلامي امارت وایي چې دغه پیسې د افغانستان د خلکو دي او باید ډېر ژر آزادې شي. امارت اسلامي افغانستان به هر صورت میخواهد باید دارایی های ملی را به افغانستان پس برگرداند. حادثه 11 سپتامبر هیچ ربطی با افغانستان ندارد. نباید فراموش کنیم که وزارت عدلی آمریکا هم در مورد پرداخت غرامات به او بازماندگان قربانیان 11 سپتامبر از همین پولهای مسدود شده افغانستان که 50% او را به نظر میگیره، او را با نظر داشته باشه. د امریکا په بانکونو کې د افغانستان کنګل شوی پیسې شاوخوا 9 میلیارد ډالر دی. دغه پیسې تر هغه وروسته کنګل شوې چې په افغانستان کې جمهوری نظام ړنګ شو او اسلامي امارت بیرته واک ته ورسید. د پاسپورت عمومي ریاست د کمیشن کاری او د اسنادو د جعل کولو په تور د شپږو تنو له نیولو خبر ورکوي. د دې ریاست چارواکي وایي کمیشن کارانو د ډیرو پیسو په بدل کې جعلي پاسپورتونه او نکاح خطونه جوړول. دغه مسؤلین زیاتوي چې په دې وروستیو کې په دغه ډول جعل کاریو کې د لاس لرلو په تور د نیول شویو کسانو شمیر 250 تنو ته رسېدلی دی. له بلې خوا د پاسپورت ریاست مخې ته د غوښتونکو شتون لا هم زیات دی او دوی غواړي چې د پاسپورتونو د ویش بهیر زر تر زره پیل شي.
بیا هم خراغلاست. اسلامی امارت وایي چې د ټاپي پروژې عملي کار به په نږدې راتلونکي کې پیل شي او د تطبیق لپاره یې ټولې زمینې چمتو دي. د اسلامي امارت مسؤولین وایي د ګازو د انتقال د دغه سترې پروژې په اړه اوس مهال کوم امنیتي او مالي ستونزه نشته. په ورته مهال یو شمیر اقتصاد پوهان وایي چې د ټاپي پروژې په پلي کېدو سره به په افغانستان کې شاوخوا 2000 کسانو ته د کار زمینه برابره شي. اسلامی امارت هیلمند دی چې د ټاپي پروژې کارونه ډیر ژر پیل شي. د اسلامی امارت مسؤولین وایي د ټاپي پروژې پر امنیتي او مالي برخو کارونه تر یوې اندازې مخته تللي او په وینا یې د هوا په ګرمېدو سره به د دغې پروژې عملي کارونه پیل شي. پروژې ټاپي به خوبی تطبیق شوه و بخشای مالیش نیز امارت اسلامی امادگی های خوبی داره. پس از ناحیه ما انشاءالله مشکلات تخنیکی و لوجستیکیش تا حد زیادی تکمیل شده. پاکستان او هند د ترکمنستان د گاز و دلیگ په پروژه کې افغانستان ترانزیتی نقش لري. ټاکل شوی افغانستان د دغې ترانزیتی چارې له لارې په کال کې شاوخوا 300 میلیونه ډالر ترلاسه کړي او ورسره به په هیواد کې 2000 کسانو ته د کار کولو زمینه هم برابره شي. پروژه تاپی هم یکی از بزرگترین پروژه های منطقوی است. ما متاسف بایی هستیم که در چندین سال اخیر نتانستیم عملا شروع به ایجاد و عملی شدن پروژه بکنیم. همه میدانیم منافع بزرگ اقتصادی بر افغانستان خلق میکنه. در اقتصادی چاروزین شنون که وی اسلامی امارت دغه ډول لوی پروژو ته د زمینه په برابرولو سره کولی شي په هیواد کې د بیوزلی او بیکاری کچه راکمه کړي. طالبان یا امارت اسلامی بر اوضاع افغانستان مسلطن، موانعی از صدر راهشان برداشته شده، انتظار میره بابت کارگیری از تمام ظرفیت ها و توانمندی لازم در این پروژه نقش مهم بازی بکنن و از مزایای افغانستان را برخوردار بسازن. در ترکمنستان یو شمیر چارواکو هم نږدې درې اونۍ مخکې د اسلامي امارت له چارواکو سره په کتنو کې هیلمندي ښودلې وه چې د ټاپي پروژې چارې به د راتلونکي کال په پسرلي کې پیل شي. په همدې سره زموږ د نن شپې خبري ټولګه هم په همدې ځای پای ته رسیږي. له ملتیا او مننه کوم. خوشحاله شپه ولرئ.